اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ډیر ویورز تاسو ټول ته زه په خپل چینل کې خوش آمدید وایم ډیر ویورز مونږ شروع کړو د کلاس پنځم ساينس په هغه کې اولنی چپټر اپلوډ شوی دی تاسو هغه نه کتل نو چینل باندې هغه موجود شته هغه وګورئ سٹارټ اخلو د دویم چپټر نه مایکرو ارګانیزم و دلته دوه ورډز دي یو مایکرو دی او بل ارګانیزم دی د مایکرو مطلب دی سمال او د ارګانیزم مطلب دی لیوینګ تھنګس جاندار چې ورته وایي نو هر هغه جاندار چې هغه موږ ته په عام نظر باندې زموږ په عامو سترګو باندې موږ هغه نه وینو هغې ته وایي مایکرو ارګانیزم د دې دپاره یو سپیشل آله پکار ده چې هغې ته وایي مایکروسکوپ سبق نه سٹارټ الو you must have observed dust particle in the beam of light وای تاسو به لیدلی وي د دوړې ذرات in the beam of light د رڼا په شواګانو کې چې ذرات را رواني د رڼا په شواګانو کې that enter چې هغه را انټر کېده یا را انټر کېږي ډارک روم یو توري کمرې ته یعنی چې داسې کمره وي چې په هغې کې زموږ سره رڼا نه وي have you ever thought تاسو سوچ کړی دی چېرته that our eyes cannot see very tiny object چې زموږ سترګې نشي لیدی ډېر نري څیزونه یعنی واړه څیزونه there are lot of organism present in our environment ډېر شی ارګانیزم موجود دی زموږ په ماحول کې that we cannot see چې موږ هغه نه وینو with naked eye د عام نظر په ذریعې سره to see such things چې موږ وینو داسې څیزونه we need a special instrument د دې د لیدو دپاره یو سپیشل آله پکار ده او هغې ته وایي مایکروسکوپ د مایکروسکوپ معنی څه ده د مایکرو مطلب دی سمال او سکوپ مطلب دی لیدله The object that cannot be seen by human eye هغه څیزونه چې هغه موږ په عامو سترګو نشو لیدی are visible هغه په نظر راځي as large ډېر غټ and clear object او صفا تصویر وي د هغې څیزو under د مایکروسکوپ لاندې بیا لاندې دا اکټیویټي ورکړله نو دا اکټیویټي د دې په باره کې ورکړله چې تاسو به څنګه یو مایکروسکوپ سازوئ بهرحال مایکرو ارګانیزم اوس څه ته وایي نو مایکرو ارګانیزم څه دي all those tiny organism هغه واړه ارګانیزم that can only be seen under microscope چې هغه موږ صرف او صرف د مایکروسکوپ ذریعې سره وینو are called micro organism دغه ځناورو ته موږ څه وایو مایکرو ارګانیزم وایو اوس مین ګروپس اف مایکرو ارګانیزم کوم دي یعنی غټ ګروپونه مین ګروپونه د مایکرو ارګانیزم کوم دي there are many types of microorganism مختلف ټایپس دي د مایکرو ارګانیزم they are divided into various group دا تقسیم شو دي مختلفو ګروپونو ته on the basis of their size د سایز په لحاظ سره د ساخت په لحاظ سره کوم ته چې سټرکچر وای need of food او د خوراک د ضرورت په لحاظ سره viruses and bacteria are the main groups of microorganism وایرس او بکټیریا دا مین ګروپونه دي د مایکرو ارګانیزم سم پنجایي ځینې پنجایي کوم ته چې موږ دا چترۍ وایو are very small هغه ډېر وړوکي وي and these are also included in microorganism او هغه هم په شمار دي په مایکرو ارګانیزم کې اولنی چې کوم غټ ګروپ دی هغه د وایرسز دی وایرس are very tiny infectious particle وایرس دا انتهایی واړه بیماری پیدا کوونکي ذرات دي they are the link between living and non-living things دیو چې دی په بارډر دی د ژوندو څیزونو او د مړو څیزونو یعنی په دیو کې څه خصوصیات د مړو دي او څه خصوصیات پکې د ژوندو دي ژوندو خصوصیات پکې دا دي چې دا بیماری پیدا کولی شي د خپل نسل سیوا کولی شي دې نه علاوه په دیو کې دننه یو مټیریل دی هغې ته DNA وایي هغه پکې شته بل پکې یو مټیریل دی هغې ته وایي RNA هغه پکې شته دی خو لیوینګ شو نان لیوینګ دا دی چې کله دا د ژوندي سي نه بهر نو دا انیکټیو وي دا څه اکټیویټي نه کوي په ویجاني حسابېږي کرسټلایزیشن یو عمل دی هغه پکې داس مونږ سټور کولی شو
بهرحال they can reproduce only within an organism. دا صرف او صرف خپل نسل سیوا کولی شي دننه په یو بل جاندار کې. out of the body of organism څنګه چې ما تاسو ته وی they are non living. کله چې د یو ارګانیزم د باډۍ نه بهر نو دا بیا non living وي، یعنی د جاندار خوی نه شو کوي. they are very harmful to living organism. دا ډیر نقصان ده دي ژوندو څیزونو ته. they cause disease in human being. دا پیدا کوي بیماریانې په انسانانو کې، په انیملز په ځناورو کې او دغه شانې پلانټس کې. فار ایگزامپل دی کاز هیپاټایټس، دا پیدا کوي زیړی، پولیو، دغه شانې فلو بیماري په چا کې؟ په انسانانو کې. اوس د وایرس مختلف قسمونه دي، لکه دی فار ایگزامپل دا پولیو وایرس دی کوم چې یو قسمه فالج دی، کرونا وایرس دی کوم چې په 2019 کې یو اپیډمیک راغلی او ډېر غټه تباهي مچاو کړ وه. بیکټیریوفیج دی، دا داسې وایرس چې په بیکټیریا باندې اټیک کوي. دویم چې کومه ګروپ دی د چا د مایکرو ارګانیزم هغه دی بیکټیریا. بیکټیریا ار سنگل سیل ارګانیزم. د دې ټول وجود په د یو سیل نه ساز وي د بیکټیریا. نیکسٹ they are found in every type of environment. دا موجود وي په هر قسم ماحول کې. they are found in air. دا په هوا کې، په اوبو کې وي، دغه شانې په خاوره کې. in inside living things او دغه شانې ژوندو څیزونو کې دننه هم وي. few bacteria are harmful to organism. ځینې بیکټیریا چې دي نو هغه انتهایي نقصان ده دي ارګانیزم ته. they cause disease in plant. دا بیماریانې پیدا کوي په بوټو کې، په ځناورو کې، دغه شانې په انسانانو کې. په انسانانو کې چې کومه بیماریانې کاز کوي نو هغې ته وایي نمونیا، دغه شانې ټیوبرکولوسس کوم ته چې موږ ټي بي وایو، ډایریا، هیزه ده، صحیح شوه، ETC وغیره وغیره. A large number of bacteria are useful for human. ډیر شی زیات چې کومه بیکټیریا نو هغه زموږ سره فایدهمند دي د انسان لپاره. some bacteria help in digestion of food. ځینې چې دي نو هغه زموږ د خوراک په ماتولو کې مدد کوي، هضمولو کې مدد کوي. and absorption of food. او ځینې د خوراک په جذب کولو کې مدد کوي. a food component in our small intestine. د خوراک چې کومه جزونه دي، حصې دي، د هغې په جذب کولو کې مدد کوي. په کوم ځای کې؟ په small intestine کې. د bacteria which are beneficial for us are called useful bacteria. کوم چې موږ ته فایدمني فایده راته رسوي نو هغې ته بیا وایي useful bacteria. the number of harmful bacteria is very less. او نقصان ده بکټیریا چې کومه هغه ډېر کم دي په ماحول کې، فایدمن ډېر سیوا دي. the number of bacteria in your body is more than the cells of your body. د بکټیریا تعداد زموږ په باډۍ کې چې کومه سیلونه دي، کوم ته چې خلیه وایي، د هغې نه سیوا دي. the number of bacteria in a small spoon of soil is almost equal to the number of people living in the continent of Africa. چې کله ته یوه چمچ خاوره واخلې نو په دغې کې دومره بکټیریا څنګه چې په افریقایي په بریاعظم کې انسانان دي. اوکې. and the basis of shape bacteria are divided into 3 types. د شکل په لحاظ سره د بکټیریا 3 قسمه دي. یو چې دی زموږ سره راوڼي چې هغې ته موږ کوکای وایو. په 11 جماعت کې بیا د دې ذکر چې دی په تفصیل سره دی. ځینې چې دی اوږده راډ شیپ وي نو هغې ته بیسیلای وایي. ځینې چې دی نو هغه زموږ سره داسې د سپرینګ په شانتي نو هغې ته سپایرل یا سپایریله وایي. دریم چې کومه د مایکرو ارګانیزم ګروپ دی هغه فنجای دی. فنجای are simple organism that are neither like plant nor like animal in their characteristic. فنجای د داسې سیمپل ساده غوندې ارګانیزم دي چې نه خو د دوی خویونه د بوټو په شانتي او نه د ځناورو په شانتو دي. in their characteristic د دوی په خصوصیاتو کې. they cannot make their own food. دې کې شینوالی نه وي نو د دې د وجې نه دوی خپل خوراک نشي تیارولی. they often grow on dead organism. دا زیات تر چې دی پاتې کېږي په مړو ځناورو باندې decaying matter یا داسې څیزونه چې هغه ورستېدو والی. بیا وایي they decompose dead matter into simple material. دا ماتایي مړه څیزونه ساده څیزونو ته، یعنی غټ غټ څیزونه چې کومه طاقت واله څیزونه هغه ماتایي وړو وړو ساده څیزونو ته. then they absorb the simple material as their food. او بیا چې کومه فایدمن څیزونه په مړو کې نو هغه ځان طرف ته راکاږي. some fungi obtain their food from living plants. ځینې فنجای چې دی حاصلوي هغه خپل خوراک د لیوینګ بوټو نه and animal او د ځناورو نه and cause disease in them. او هغو کې بیماریانې کاز کوي.
لکه رینګ ورم یو بیماری ده، ایتلیټ پوټ دا بله بیماری ده. دا داسې بیماریانې چې د پنجای د لاسه کېږي. ایسټ کوم ته چې موږ خمیره وایو. پنسلین دا یو قسمه انټي بایوټیک دی. انټي بایوټیک داسې دوایي چې د بکټیریا خلاف استعمالیږي. د اګزامپل پنجای دا زموږ سره پنجای مثالونه دي، خمیره او پنسیلیم. خو بیا د پنسیلیم نه پنسلین انټي بایوټیک حاصلیږي. مولډ آن اورنج چڼې شی په څه مني؟ په سنګتره مني، یعنې مالټه مني. مشروم ځي صحیح شوه. ییسټ انټرسټینګ انفارمیشن دا وایي چې more than 100 types of mushroom have the ability to glue like firefly. د 100 نه زیات داسې مشروم دي چې په هغو کې صلاحیت شته چې هغه پړقا کولی شي. اوکې در الله تعالی قدرت دی. Do you think that viruses are living organism? Why? In what type of environment bacteria live؟ د دې جوابونه بره تېره شو. بکټیریا په هر ځای کې او وایرس دا ژوندی نه دی بلکې د ژوندو او د مړو خویونه دواړه لري. بیا وایي رول اف مایکرو ارګانیزم ایز ډیکمپوزر. وره ډیکمپوزر هر هغه څیز ته وایي چې هغه د مړ څیز وجود ختموي، نو دې ته موږ څه وایو؟ ډیکمپوزر. وایي د مایکرو ارګانیزم ایز ا ډیکمپوزر کومه رول دی، کومه کردار دی؟ نو ډیورینګ ډیکمپوزیشن کله چې توړ پوړ کېږي نو بکټیریا ان پنجای بریک د ارګینیک مالیکول، نو دا ماتوي بکټیریا او بل څه پنجای دا څه شی ماتوي؟ ارګینیک مالیکول. ارګینیک مالیکول څه ته وایي؟ یو کیمیکل دی، د هغې نوم دی کاربوهایډریټ. څه شی؟ کاربوهایډریټ. د بل کیمیکل نوم دی پروټین او د بل کیمیکل نوم دی لیپیډ. لیپیډ چربي چې ورته تاسو وایي. نو په دې کې دننه یو کاربن یو کیمیکلي، بل پکې هایډروجن یو بل پکې اکسیجن، دا څیزونه پکې. نو چې په کوم څیز کې کاربن او هایډروجن وي نو هغې ته موږ ارګینیک وایو. صحیح شوه. نو وایي دا څه کوي؟ ماتوي ارګینیک مالیکول، لکه د کاربوهایډریټ ماتوي، پروټین ماتوي او دغه شان دي لیپیډ ماتوي. break the organic molecule of food and dead bodies into simple component. او دا سیزونه دا لیپیډز دا کاربوهایډریټ دا پروټین دا ساده سیزونه ته کنورټ کوي. لکه کاربوهایډریټ ګلوکوز ته ماتوي، پروټین چې نو دا وړو ساده سیزونو ته اړوي، هغې ته امینو اسید وایي. او لیپیډ چې دا ډېر غټ سیز دی دا وړو سیزونو ته اړوي، هغې ته پی ټي اسید او ګلایسرول وایي، هغې ته کنورټ کوي. د ارګانیزم which do decomposition are called decomposer. څوک چې دا عمل کوي یعنې د توړ پوړ له عمل کوي هغې ته ډیکمپوزر وایي. The rate of decomposition increase with increase in temperature. د توړ پوړ د عمل چې دی دا زیاتېږي په زیادت د ټمپریچر سره، د ګرمایش سره. دغه شان دي نمی چې کله سیوای نو هم زر زر دا کېږي او اکسیجن چې سیوای نو هم دا زر زر کېږي د توړ پوړ له عمل. سم ټایم بعضې ټایم کې this process become troublesome for us. بعضې ټایم کې دا موږ ته تکلیف را رسوي. but this process is also useful to us. خو بعضې ټایم کې دا فایدهمند دی، بلکې فایدهمند دی په هر ټایم کې. تکلیف په څه پام کې راسي؟ فار ایگزامپل یو مړ څیز دی نو هغې نه څخه بوی خیږي، نو دغه تکلیف دی زموږ دپاره. useful effects of decomposition. د ډیکمپوزیشن فایدې څه دي؟ دا توړ پوړ چې کېږي د دې فایده څه ده؟ By decomposition, the complex matter present in the dead bodies of plant and animal break into simple components. چې کله توړ پوړ کېږي نو by decomposition توړ پوړ په دوران کې د complex matter یعنی پیچیده مادې present in dead body چې هغه موجود دي په مړو باډیانو کې plants د بوټو and animal او د ځناورو break د مات شي simple component ساده حصو ته. during this process carbon dioxide and nitrogen gas are released. د دې په ریزلټ کې دا عمل چې کله کېږي د توړ پوړ عمل نو کاربن ډای اکساید یو ګیس دی او بل یو نایټروجن یو ګیس دی، دا واپس چې دی ریلیز شي into the environment ماحول ته. The producer used the sample material. producer چاته وي؟ بوټو ته وایي. نو د producer بوټي چې کوم دي use the sample استعمالوي دا ساده غوندې material again دوباره make their food او خپل خوراک پې چې دی نو تیاروي، خاص کر د کاربن ډای اکساید په ذریعه او بل د چا په ذریعه؟ د نایټروجن په ذریعه. بیا څه وایي چې in this way د ریسایکل په دې طریقه څه چل وکړو د پنجای او د بکټیریا دوباره ریسایکلډ ماحول له ورکړه د میټر اف ابایوټیک اینډ بایوټیک کمپوننټ اف د انوایرمنټ. دا ابایوټیک او بایوټیک موږ په څلورم کلاس کې په فرست چپټر کې ویلو. هم دغه رنګې په دې طریقه د ریسایکل د میټر اف ابایوټیک اینډ بایوټیک کمپوننټ اف د انوایرمنټ.
دوباره ماحول له د هغې حصې کومه حصې ایبایوټیک حصې او بایوټیک حصې ورکي. ایبایوټیک چې دی دا نان لیوینګ حصې دي کوم کې چې ژوند نشته، او بایوټیک هغه حصې دي چې په هغه کې ژوند شته. اوکې نیکسټ وایي چې if decomposer do not exist then it is impossible to break down dead organism into their simple component. که چېرته څه شی نه وی ډیکمپوزر نه وی نو بیا به څه وی دا به امپوسیبل وه چې مات شوی ډیډ ارګانیزم انټو سمپل کمپنی ساده حصو ته to make these a part of ecosystem چې دا د ماحول حصه ساده شوی. اوس دای خو فایدې وي، اوس د دې نقصانات هم دي. نو harmful effects of the decomposition د دې نقصان سره مایکرو ارګانیزم ډیمیج فود د دې لاسه اکثر په خوراک ترکې شي، نو دا د مایکرو ارګانیزم د لاسه خراب شي. اوکې اوډ لرګي هم تی خرابېږي بای د پروسس اف ډیکمپوزیشن د توړ پوړ عمل د وجې نه. یو ونه چا واله کال پس ورشه هغه وایسته ورسته شوي د چا د لاسه ورسته شوه دا د مایکرو ارګانیزم د لاسه بیکاز اف د ملک سپویل د دې د لاسه شوده چې دی نو هغه خرابېږي. بریډ ګیټس مولډ روټۍ چې دی هغې پسې چڼېشې شروع شي، فروټس په هغې چڼېشې شروع شي، ویجیټیبل څه شي ډیکمپوز شي هغه توړ پوړی وشي. اوکې ډیزیز کاز بای مایکرو ارګانیزم یوازې دغه توړ پوړ نه کوي بیماریانې هم پیدا کوي. نو بیماریانې چې هغه لګېدلي د چا د لاسه یا د هغې وجه چې دی نو هغه واړه جانداري. نو many microorganisms can cause disease and plant in animal. دا زموږ سره په ځناورو او بوټو کې چې دی نو څه کوي بیماریانې کاز کوي. د مایکرو ارګانیزم that cause disease in their host are called pathogen. host څه ته وایي د جراثیم چې چاته ننوځي هغې ته host وایي او د جراثیم ته په خپله پیراسایډ وایي. نو د مایکرو ارګانیزم that cause disease in their host are called pathogen. کومه مایکرو ارګانیزم چې په هوست کې یعنی په خپل پارټنر کې په خپل ټارګیټ کې بیماری کاز کوي نو دغه ته موږ پیراسایډ وایو یا ورته پیتوجن وایو، خو خاص کر بیکټیریا لپاره بیا پیتوجن ټکی استعمالیږي. The disease that occur due to them is called infection or infectious disease. اوس چې کومه بیماریانې د دوی د لاسه کېږي نو هغې ته infectious disease وایي. یو به دا ټکی یاد کوئ پیتوجن به یاد کوئ، بل به یاد کوئ هوست، بل به انفیکشیس یا انفیکشن یاد کوئ. The infectious disease can spread quickly from one organism to the other. دا د یو کس نه بل کس ته هم لګي. Disease caused by virus. وایرس کومه بیماریانې کس کوي نو هیپاټایټس کوم ته چې ژیړی وایي نقشاني فلو یخنۍ وال پولیو شوه کووډ-19 وایرس شو کرونا وایرس میزل شری چې ورته وایي ممس بغوټي چې ورته وایي. اوکې نیکسټ ډیزیز caused by bacteria. نو د بیکټیریا د لاسه کومه بیماریانې کېږي نمونیا شوه ټایفاید ټي بي شوه ټایفاید ساري تبه ده ټایفاید یو قسمه تبه ده کولیرا د یو قسمه هیزه ده ټیوبرکولوسیس ټي بي چې ورته وایي. او دغه شانې ډیزیز کاز بای پنجای د پنجای د لاسه دا چې دی نو رسټ او سمټور کې چې ورته وایي صحیح شو په بوټو کې لګي. او دغه شانې ایتلیټ فوټ دا یعنې دا ګورتونه چې دی په دې کې پاخهږي صحیح شو. او نیکسټ رینګ ورم. Next spread of infectious disease and transmission to human. Infectious disease چې کومه دي د دې خورېدل څنګه کېږي او د دې د یو کس نه بل کس ته اوړېدل څنګه کېږي. دواړه یو مطلب دی د دې پیراګراف. The 5 main ways for the transmission of infectious disease are here. 5 مختلف طریقې دي د دې د خورېدو لپاره. د چا د خورېدو د انفیکشن ډیزیز د خورېدو لپاره هغه کې یو هوا راځي، اوبه پکې راځي، خوراک پکې راځي، او انیمل پکې راځي، او ډایرکټ کنټیکټ پکې راځي. اوکې نو سټارټ مونږ اخلو چې کومه بیماریانې چې هغه د هوا د وجې نه کېږي د ګنده هوا د وجې نه. اوکې ایربورن ډیزیز when a patient of any particle infectious disease کله چې یو بیمار د یو خاص انفیکشیس ډیزیز یعنی د انفیکشیس بیماری هغه ټوخی وکړي، سنیز پرنجی وکړي یا خبرې کوي then some virus and bacteria release out of his mouth. نو څه وایرسونه او بیکټیریا چې هغه خارجېږي د دې د خولې نه and disperse او خورېږي په هوا کې. when a healthy person کله چې یو صحتمند کس دا راکاږي په هوا کې دغه هوا نو دیس پیتوجن انټر هیز باډي نو دغه بیماری پیدا کوونکي څیزونه د دې باډۍ ته ننوځي and he became sick او بیمار شي. such infectious disease are called earborne disease. دې ته earborne disease وایي لکه کووډ-19 او فلو او ټي بي دا چې زموږ سره څه دي دا earborne دي. نو دا یاد کړئ. پروس کال راغلی
کومه مخکې ټیسټ شو چې زموږ سره یوه بیماري ورکړې وه آی تھنک ډایریا ورکړې وه چې دا کومه بیماري ده ایربان ده که واټربان ده که څه ده نو هغې دپاره اپشن بیا واټربان اوس به مونږ ووایو انشاءالله واټر بورن ډیزیز هغه دي چې هغه د اوبو د وجې نه کېږي د پیتوجن اف سم ډیزیز آر ټرانسمیټډ تھرو واټر څه جراثیم د بیمارۍ چې دی نو هغه د یو کس نه بل کس ته اوړي د اوبو په ذریعه such disease occur when some use polluted water دا کله کېږي د بیماري چې کله یو کس ګنده اوبه استعمال کړي د سکو دپاره اور کوکینګ یا د پخلي دپاره هیزه شوه ټایفاید شو او څه بیماریانې چې دي د سترګې او دغه شانتي د پوستکي دا واټر بان ډیزیز دي اوکې نیکسټ فود بارن ډیزیز هغه چې هغه د ګنده خوراک د وجې نه کېږي نو هغې ته بیا فود بارن ډیزیز وایي نو pathogen of some disease are present in contaminated food جراثیم د څه بیماریانو هغه موجود دي په ګنده خوراک کې and eating such type of food داسې قسمه خوراک کول these pathogen enter human body در انسان باډي ته ننوځي and cause disease او د په انسان کې بیماریانې پیدا کوي لکه کولیرا ما تاسو ته ویې قسمه هیزه ده هیپاټایټس شو دغه شانتي زیړی چې ورته وایي او ټایفاید دا هم په فود بورن کې راځي انیمل بورن ډیزیز چې هغه د یو ځناور نه بل ځناور ته لګي یو کس ته بل کس ته لګي خو په منځ کې انوال چې دی ځناوري نو سم انیمل آلسو ټرانسمیټ پیتوجن فرام ون هیومن ټو ادر وایي بعضې څه ځناور هم دي چې هغه ټرانسفر کوي پیتوجن جراثیم د یو کس نه بل کس ته فار ایگزامپل وین ماسکیټو بایډ کله چې ماشي یو کس وچیږي ان سک بلډ او راکاږي وینه of a patient د یو بیمار of malaria د ملیریا or ډینګي یا د ډینګي it takes pathogen نو دا راواخلي هغه جراثیم from patient هغه بیمار نه د خولې په ذریعه when it bite a healthy was دا ورغی او د یو صحتمند کس وچی شو نو it transmit those pathogen into them نو دا ماشه ولګي او هغه جراثیم بل کس ته ټرانسفر کی transmission of disease through direct contact او خورېدل د یو بیمارۍ په ډاریکه رابطه سره لکه لاس ته میلاو کو هغې له غاړۍ ورکړه ډېر شي طریقې دي سم ډیزیز ار ټرانسمیټډ ځینې بیماریانې هغه ټرانسفر کېږي بای شیکینګ هینډز په مصافحې سره بهرحال دا خو اسلامي طریقه ده چې میلاو شي خو احتیاط پکار دی بای ټچینګ ارټیکل یوز بای د پیشنټ یا هغه سامان استعمالول کم چې استعمال کړی د بیمار COVID-19 flu and hepatitis are example of such disease COVID-19 او کورونا وایرس چې کومه دی او دغه شان دي یخنۍ وال او زیړی چې دی نو دا زموږ سره مثالونه دي د دېسي بیماریانو اوکې useful role of microorganism in everyday life کم پیدامن رولز دي د چا د مایکرو ارګانیزم چې موږ ته فایده را رسوي نو آل مایکرو ارګانیزم ار ناٹ هارمفول ما تاسو ته مخکې وایي چې زیات تر چې کوم دي هغه پیدامن دي او لږ چې دی نقصان ده دي نو زیات تر چې دی نو هغه نقصان ده نه دي د فالوینګ ار د سم بینیفیټس اف مایکرو ارګانیزم ان ایوریډے لایف د دې څه پیدامن تعلقات هم زموږ سره چې هغه وسوایو میکینګ فود آیټم دا د خوراک او سیزونه سازي بکټیریا اینډ ییسټ بکټیریا او خمیره چې دی دا استعمالیږي ان میکینګ فود آیټمز د خوراک په مختلف سیزونو په تیارولو کې بیا څه وایي ایسټ آر یوزډ ټو میک ایسټ چې دی استعمالیږي چې جوړ شي د جوړولو کې د مدد ورکوي د چا د بریډ د روټۍ سوري دغه شان دي ان چیز پنیر چې ورته وایي next while bacteria are used in making yogurt bacteria چې کومه دي دا استعمالیږي د مستو په سازېدو کې next دا استعمالیږي cleaning of environment د ماحول په صفایي کې دا اکثر چې کوم ځای کې اوبه صفا کوي هغې ته سیویج ټریټمنټ پلانټ وایي نو په هغې کې بیا بکټیریا استعمالیږي او هلته چې کومه جراثیم او پزول باډیانې نو هغه به ختموي دا بکټیریا you know that some bacteria can decompose dead bodies وایي تاسو پیژنئ چې څه بکټیریا داسې هم دي چې هغه ماته یې څه شی ډیډ باډیانې such bacteria can also be used to decompose toxic material present in sewage and industrial waste of water داسې بکټیریا دا استعمالیږي چې توړ پوړ وکړي د زهریلو مادو کم چې موجود وي په سیویج د کورونو دغه شان دي د کیچنز د باترومونو نه چې کوم اوبه دي هغې ته سیویج وایي په دغه اوبو په صفایي کې دا استعمالیږي ان انډسټریل ویسټ واټر او هغه اوبه چې هغه د کورونو نه بلکې د کارخانو نه وتي د هغې په صفایي کې هم د دې کار دی
میکینګ اف میډیسن زیاتره د دې نه دوايانې سازېږي. ما تاسو ته انټي بایوټیک خبره وکړه. مینی مایکرو ارګانیزم ار یوز فار میکینګ میډیسن. زیاتره مایکرو ارګانیزم استعمالیږي د میډیسن د سازولو لپاره. پنجای شو پنجای اینډ بیکټیریا ار یوز ټو میک انټي بایوټیک. د دې نه انټي بایوټیک استعمالیږي. کومه چې د بیکټیریا خلاف استعمالیږي هغه دوايي ته انټي بایوټیک وایي. د میډیسن ار یوز ټو کیل ار انهبټ د گروث اف ډیزیز کازینګ بیکټیریا. دغه میډیسن یا خو به دا وجني او یا به ودري قلاره کوي به گروث او اضافه د چا اف ډیزیز کازینګ بیکټیریا بیماری پیدا کوونکو والا بیکټیریا لاله. اوکې او preventing the infections. څنګه به مونږ د دې بیماریانو نه ځان بچ کو. following are the ways to prevent infection. څه طریقې ورکړلي. پس طریقه دا ده it is essential to wash hands before cooking. دا لازم ده چې وینځئ لاس مخکې د خوراک نه and eating food and after using toilets. cooking نه مخکې سبزي ممزي کټ کې دغه شان دي د خوراک نه پس او د ټایلټ اټینډ کولو نه پس. avoid touching your eyes. شرط هم لاس مه وړه ګنده لاس سترګو له and mouth او خولې له. as these are the points for germ. دا چې دی نو دا زموږ سره سري پوینټونه دي لارې دي د جراثیمو لپاره to enter your body چې داخل شي دوی ستاسو باډۍ ته. get vaccinated at proper time. پکار دی چې ستن مونږ وکړو په خپل مناسب وخت سره. it is the important way to prevent many diseases. دا هم یو ښه طریقه ده چې بچ شو مونږ د مختلفو بیماریانو. stay at home. پاتې شئ په کور کې if you sign and symptom of an infection که چېرته تاسو څه علامات دي. sign and symptom مطلب علامات د څه شي of an infection د یوې بیمارۍ so that you can take rest and prevent other from infection. نو دې په بدله کې به څه وشي تا ته به ارام میلاو شي او بله دا ده چې نور به د بیمارۍ نه بچ شي. in case of any injury چېرته انجري راله نو cover the wound immediately. کومه زخم چې هغه زر پټ کړئ with bandage پټۍ سره and consult a physician او رابطه وکړئ د یو فزیشن سره ډاکټر سره. MCQs وایي مشروم belong to which group of microorganism. نو مشروم د چا تعلق ساتي خو د پنجای سره ساتي. دویم چې دی what is the cause of polio disease. د پولیو بیماری وجه سره نو د مین وجه چې نو زموږ سره پولیو د وایرس ترلاسه کیږي. نو penicillium is an example of which group of. نو penicillium چې دی زموږ سره د چا تعلق ساتي د پنجای ده. او د food contaminated to the presence of microorganism in the environment. B number which one of the following is not a microorganism. پته کې کوم یو نه دی نو بیکټیریا دا وایرس دی پروټوزوا دا اینټ نه دی میګیا چې ورته دی. اوکې نیکسټ ټرای کوو چې څومره ډېر چپټرز کور کړو. چپټر نمبر 3 flower and seed. اوکې اوس شروع کوو چپټر نمبر 3. بعضې ملګري به وایي چې ویډیو ډېر اوږده شوه خو هغه مین وجه دا ده نن یو نوټیفیکیشن داسې شوی دی داسې کنفرم نه ده خو یو ملګری داسې دی چې هغه مطلب کومه انفارمیشن ورکوي نو هغه ټیکي. تقریبا 19 اپریل د سی ټي ټیسټ لپاره ورکړلي. نو 19 ته کوشش کوو مونږ خپل کورس پوره کړو انشاءالله پوره کیږي به. اوس دې نه پس مونږ ډېر کار کوو. نو چپټر نمبر 3 د فلاورز اینډ سیډ. خو تاسو یو مهرباني وکړئ چې لیکچر کله ومشي هغې لینک چې دی نو هغه زموږ سره شیر کوئ د ملګرو سره. د هغې فایده به دا وي چې څومره ستاسو سپورټ زما صحیح نو زه به هومره زیات ستاسو سره محنت کوم انشاءالله تعالی. flowers and seed. ګل او تخم. flowers څه شی دی؟ when you go to a garden کله چې تاسو لاړ شئ یو باغ ته the colorful flower attract your attention. ګورئ تاسو په سبق پوه شئ نو د هغې په ریزلټ کې تاسو MCQs بیا حل کولی شئ. نو د colorful flower attract your attention. ښایسته رنګ والا ګلونه هغه اټریکټ کوي راکاږي انسان خپل سایډ ته ځان طرف ته متوجه کوي. have you ever thought what these flower are for. تاسو چېرته سوچ کړی چې دا ګلونه څه لپاره دي؟ آیا دا د ښایست لپاره یوازې دي
apart from pleasing our eyes. نه یوازې زموږ د سترګو د خوشحاله کولو نه بغیر لکه دا بل کار هم کوي نو apart from pleasing your eyes سره د دې چې دا خوشحاله کوي زموږ سترګې with their color په خپل رنګ سره in what other process of nature is they used دا نور په کومه قدرتي کارونو کې د دې استعمال دی کومه په دې نیچر کې په دې کائنات کې دا کم کارونه کوي اول زه تاسو ته سټرکچر اف فلاور وایم بیا په دې باندې لږ بحث کوو ګورئ دې خوا کې فار ایگزامپل دا یو څه دی فلاور دی نو فلاور چې دی ټوټل دا په 4 قطاره مشتملي پور هورلز ورته وایي صحیح شو 4 قطاره دي په دې کې اوس په کومه ډنډر چې دا ګل وي لکه اکثر به تاسو لیدلی داسې یا کس ځان سې وشو کوي دا چې کومه ډنډر دی یعنې دې ډنډر ته وایي پیډیسل دې ته څه وایي پیډیسل بیا دا بره چې کومه دی دا لږ پلان شوی وي دا بره دې ته وایي ریسپټیکل نو دوه ټکي شو پیډیسل and receptacle اوس اولنی قطار چې کومه هغه یاد ساتئ هغه د وړو وړو شنو پاڼو نه سازي دا شو دا تاسو وینئ دا شنې پاڼې دا چې کومه پاڼې دي دې ته وایي سیپل اوس دا پاڼې خو دا یوازې نه دي دا خو ډېرې دي نو ډېر شی چې دا کله رایوځای شي نو د دې پاڼو مجموعې ته وایي کیلکس څه ورته وایي کیلکس یو قطار اولنو د شنو پاڼو نه ساز دی او د هغې نوم دی سیپل او د قطار نوم یې کیلکس دی صحیح شو بیا که تاسو دویم وګورئ نو دویم قطار چې دی نو هغه د دې ښایسته پاڼو نه ساز دی یعنې دې پاڼو ته وایي پیټل دې ته څه وایي پیټل او دا خو یوه خو نه ده نو دا ټول چې راځي کې د دې نه یو قطار ساز شي کرولا ورته وایي څه شی کرولا بیا دریم چې کومه قطار دی نو هغه د نر حصو نه ساز دی لکه تاسو دلته لیدی شئ دا شو دا شو دا شو دا یې دا زموږ سره درې یو سایډ ته درې بل سایډ ته نو دا نر حصې دي دې نر حصو ته وایي سټیمن دې نر حصو ته څه وایي سټیمن د دې پر سر کې یوه تیلی ده دې تیلی ته وایي انتر او دا چې پرې کومه ډنډر ده دې ډنډر ته وایي پیلمنټ نو دریمه قطار د څه نه ساز دی د نر حصې نه د نر حصې نوم د سټیمن د دې پرې سر کې دې کور ته انتر او دې ډنډر ته پیلمنټ وایي څلورمه چې کومه حصه ده کومه چې تاسو ته دننه وینئ نو دا فیمیل حصه ده دا ماده حصه ده دې ته وایي کارپل دې ته څه وایي کارپل د دې سر ته وایي سټیګما دې سټ ته وایي سټایل او د یخ ته چې کومه دی دې ته وایي اووري دا یخ چې کومه دی دې ته څه وایي اووري اوس په دې اووري کې دننه صحیح په دې کې دا تاسو وینئ دې تیلو ته وایي میګا سپورنجیم دې ته څه وایي میګا سپورنجیم یا ورته وایي اویول په دې کې دننه انډه سازیږي ښه اوکې لږ دا دی بحث یې ورکړی دی ښه اوس دلته یوه خبره موږ خو دوه قطاره وویې چې دې شنو پاڼو هغې ته کیلکس وایي او دې ته کرولا وایي نو د دې قطار ته څه وایي دې نر حصو نو دا یو نه دي دا ډېر شی دی د دې قطار ته وایي انډروشیم ANDROCIUM انډروشیم او که تاسو دا سوچ وکئ نو دا زموږ سره دا یو نه دا ډېر شی خو دلته یو شو کړله نو دیز آر کالډ وټ جدا جدا خو دې ته کارپل وایي خو که ډېر شی رایوځای شي نو هغې ته بیا موږ وایو ګاینیشیم څه شی ګاینیشیم GYNECIUM ګاینیشیم هلکه تفصیل وایو سیپل څه کار دی او د دې خصوصیات څه دي او کار یې څه دی سیپل د شنو حصو ته وایي نو دیز آر ګرین لیفلیټس دا وړې وړې شنې پاڼې دي سیپل فارم د پاسورل د دې نه اولنی قطار سازیږي
او داسې چل کوي د پروټیکټ د انټرنل سټرکچر دا د دننه حصو له حفاظت ورکوي. لکه دا ټول چې کله غوټۍ که نه غوټۍ نه کلاب شوي نو دا شنې پاڼې ترې تاوي او دا څیزونه دننه وي، خو چې کله دا بیا غوټۍ پرانیستل شي نو دا پاڼې چې دی دا لږې لرې لاړې شي. نو د دې کار دا دی چې دا دننه حصو له څه ورکوي حفاظت. بیا دویم چې کومه ښایسته کلر کې پاڼې وي نو هغې ته پیټل وایي او دیز آر کلر لیفلیټس دا ښایسته رنګ واله دي او پیټل فارم د سیکنډ هورل او دا دویم قطار ساز او دویم قطار نوم به څه شي کروله. او د دې کار دا دی چې دا ښایسته دی نو دی اټریک انسیکټ دا راکاږي خپل ځان طرف ته حشرات ان برډز ټول د فلاور او مرغۍ ګل طرف ته. بیا درېیمه کومه چې حصه ده نو هغه نر حصه ده د هغې نوم دی سټیمن. اټ از د تھرډ هورل دا درېیم قطار دی. اټ کنزسټ آف انتر ان فیلیمنټ د دې پرې بر سر کې انتر وي او ډنډر ته فیلیمنټ وایي. او اټ از د میل ریپروډکټیو پارټ دا نر ماده نر حصه ده، صحیح شوه، نر تولیدي حصه ده، نر د نسل سیوا کولو حصه ده. او بیا دغه شانې په انتر کې زموږ سره په سټیمن کې یوه حصه ده هغې ته وایي انتر. نو بر سر چې کومه کڅوړه وه اټ از راونډ یا ګول وي ار اول سیک شیپ یا چې دی نو د انډې په شانې شکل لري. سټرکچر وي ویچ از یوزولي یلو ان کلر او زیاتر دا صحیح دا زیړي. او په دې کې دننه زموږ سره وړې وړې دانې سازېږي او هغې ته وایي پولن ګرین. هیر پولن ګرین آر پامډ. ډنډر چې کومه و فیلیمنټ و نو دا یو اوږد ډنډر شکل دی. اټ از ا لانګ سټاک شیپ سټرکچر دا یو اوږد ډنډر شانې شکل دی. او د دې کار دا دی چې دې دا بره چې کومه انتر و هغه یې رانیولی اوچت یې نیولی دی. نو دا د دې لپاره چې په دې باندې ښه هوا ولګي او دې کې چې کومه دننه پولن ګرین شو دي چې هغه والوځي نو اټ ګیو سپورټ ټو د انټر دا سهاره ورکوي چاته انتر ته. کارپل څه شی دی اټ میک د فورث هورل ان د فلاور دا څلورم قطار سازوي. اټ کنزسټ آف سټیګما سټایل ان اووري په دې کې دننه بیا زموږ سره حصې دي سټیګما دی سټایل دی اووري دی. د کارپل څه شی دی نو اټ از د فیمیل سیکسوال ریپروډکټیو پارټ دا د فیمیل تولیدي حصه را یعنی په فیمیل کې د دې نه نسل سیوا کیږي. بیا په دغه کې اولنۍ چې کومه حصه ده نو هغې ته وایي سټیګما. اټ از ا باټل شیپ پارټ اف د کارپل دا د بوتل په شاندي شکل دی د دې. اوکې نیکسټ پولن ګرین اډهیر ټو اټو کله چې د میل نه او دانې راشي کومه دانې پولن ګرین نو هغه به راشي دلته به څه شي په دې پسې ونښلي په چا پسې په سټیګما سي ان جرمینیټ ټو فارم د پولن ټیوبو او د دې نه پس یو پیپ شروع شي چې هغې پیپ ته وایي پولن ټیوبو. لکه دلته راله که نه صحیح شوه نو د دې ځای نه بیا لاندې یو پیپ راکوز شي هغې ته وایي پولن ټیوب. او بیا د هغې د وجې نه وروسته څه وشي and germinate to form the pollen tube. هغه خبره کړله چې pollen grain adhere شو نو بیا به دا راوخیږي او ساز به کیسه pollen tube. style څه شی it is next shape a part of the carpel دا کومه سټ چې کومه دی د دې carpel دې ته موږ څه وایو this is called style. نو داسې چل کوي which is below the stigma دا به لاندې وي د stigma نه به لاندې وي. the pollen tube passes through the style او دغه شانې چې کومه pollen tube ساز شوی چا ساز کړی نو هغه زموږ سره سټایل ساز کړو. سوري سټایل اټ از نیکسټ شیپ پارټ اف د کارپل د چې دی سټ نما شکل دی د دې دا رچای سره د کارپل او د سټیګما نه لاندې ده. پولن ټیوب پوزس تھرو د سټایل چې کله پولن ګرین راشي او د هغې نه دغه پیپ ساز شي پولن ټیوب نو هغه به بیا د دې لار نه پاس کېږي د سټایل نه. اووري څه شی دی اټ از ان اول شیپ پارټ اف د کارپل دا د انډې په شانې شکل لري دی او د حصه د چا کارپل وچ از بیلو د سټایل چې د سټایل نه لاندې ده. it has one or more اویول په دې کې دننه په دې څه کې دننه په دې اووري کې یا یو یا د یو نه زیات اویول وي. اوس په دې پولینیشن زه تاسو په دې پکچر کې پوه کوم واپس دې پاراګراف لازم دلته څه انترو په دې کې سازېدو پولن ګرین و چې کله پولن ګرین د هوا په ذریعه یا د حشراتو په ذریعه راشي سټیګما ته نو دې ته وایي پولینیشن. خو بیا د دې پولینیشن دوه ټایپس دي صحیح شو. پولینیشن یو چې دی سیل پولینیشن او بل ته وایي کراس پولینیشن. فار ایگزامپل دا د ګلاب بوټی دی په دې کې زموږ سره سټیمن دی او دا پکې زموږ سره فیلیمنټ او دا انتر دی او دا سټیګما ده. کله چې هم د دغې ګلاب په انتر کې پولن ګرین پیدا شو او هغه راله هم په دغه بوټي کې په
سټیګما کې ور ولیده نو دې ته وایي سیلف پولینیشن. او که چېرته یو بوټی او دا بیا بل بوټی یو په یو ځای کې او بل په بل ځای کې د دې یو بوټي نه بل ته لاړ شي بیا دې ته وایي کراس پولینیشن. Okay, there are many pollen grains in the enter وایي ډېر شی pollen grain په enter کې sorry ها نو څه وایي چې دې باره کې there are male sex cell in each pollen grain په دغې کې دننه په دې pollen grain کې دننه سیلز یو هغې ته وایي sex cells اسپرم پیدا کوي صحیح شو. during reproduction د reproduction په دوران کې pollen grain are transfer from the inter flower to the stigma. pollen grain چې دی هغه transfer کیږي د چا نه د انتر نه دا انتر د څه سره د فلاور او کوم ځای ته ځي stigma ته ځي. this process called pollination دی ته وایي pollination. there are two types of pollination د دې دوه قسمونه دي self pollination and cross pollination. okay, self pollination څه ته وایي a pollen grain are transferred from the inter of a flower to the stigma of the same flower. که چېرته pollen grain هغه transfer شي د انتر of a flower نه یعنې د یو ګل د انتر نه چاته سټیګما ته خو سټیګما به د چا دا د دقې بوټي وي نو دې ته موږ څه وایي سیلف پولینیشن. یا are to the stigma of other flower of the same plant یا دقه بوټی خو د دې یو قسم مطلب بل قسمي او دغه د چېرته خواوشا کې نو دا هم سیلف پولینیشن دی. it take place in pea cotton in tomato دا کېږي په چا کې په مټر کې نشین په کاټن کې په ټماټر کې. اوکې سیلف اینڈ کراس پولینیشن. سیلف پولینیشن اوکې اوس مونږ وایو کراس پولینیشن. کراس پولینیشن به څه ته وایي a pollen grain are transferred from the flower of one plant to the stigma of the other flower. که چېرته زموږ سره pollen grain هغه ترانسفر شي د یو ګل د فلاور د حصې نه کومې حصې نه انتر نه to the stigma of the flower مطلب بل فلاور ته لاړ شي. another plant of the same time is called cross pollination. it take place in maize, papaya, rose. وایي دا څه چا کې کېږي په میز کې کېږي کوم ته چې جوار وایي پاپایا کې کېږي او بل روز. are to the stigma of other flower of the same plant. دا یې دلته ورکړی ګورئ دوه بوټي ورکړي صحیح شو A او دا څه شو B شو. نو که چېرته په دې بوټي کې زموږ سره څه وشي پس انتر کې pollen grain څه شو په دقې کې راولېده نو دې ته موږ څه وایو سیلف پولینیشن. او که چېرته د دې نه دې ته لاړ نو بیا به کراس پولینیشن. اوکې دا چې کومه کراس پولینیشن دا په چا چا کېږي میز جوار کې کېږي پاپایا کې کېږي او روز کې کېږي. there may be more than one carpel in a flower. example china rose. کارپل چې کومه فیمیل حصې ده یو نه زیات هم کېدای شي لکه چاینا روز دا یو ګل دی. most of the pollination take place through insect in air. زیاتره pollination د حشراتو او د هوا په ذریعه کېږي. نو کومه بوټي چې د حشراتو په ذریعه خپل نسل بړوي هغې ته وایي انټاموفیلس. انټاموفیلس څوک چې د هوا په ذریعه نو هغې ته وایي انیموفیلس. Okay, the structure of one pollinated flower is different from insect pollinated flower. د حشراتو والا بوټي چې کومه وي د هغوی چې کومه ساختونه وي سټرکچر وي نو هغه بدل وي د چا نه د هوا والا نه صحیح شو. یعنې د هوا والا هغه د انسکټ والا نه د حشراتو والا نه او انسکټ هغه چې کومه دی هغه د حشراتو نه بدل وي د هغوی حصې. other than one in insects pollination do take place through birds and water. دا د birds په ذریعه هم کېږي کوم ته چې چمګادړ وایي او د هوا په ذریعه د اوبو په ذریعه هم کېږي د pollination. types of reproduction in plants. دې ځای کې دا یوه جمله چې دی I think دا زما په خیال دا غلطه ده. are to the stigma of the other flower or the same plant. same plant خو به لازمي خو دا به یې صحیح دی دې ته به سیلف وایي او دلته چې دا نو دا به کراس وي صحیح شوه.
types of reproduction in plants په دې بوټو کې څو قسمه نسل بړاولو طریقې دي. The main difference between living and non-living things is the ability of reproduction. په ژوندو او په مړو کې یو مین ډیفرنس مختلفوالی دا دی چې ژوندي او مړه چې دی دیو کې د ریپروډکشن مسله ده. نان لیوینګ تھنګس هغه څیزونه چې هغه خپل بچي نه راوړي لکه کمر چې دی نو هغه قشاني کمر ده. however بیا څه وایي اوکې The lifespan of living things is limited. د ژوندو څیزونو چې کومه لایف سپین دی عمر دی هغه ډېر انتهایي کم دی. sooner or later څه ټایم یا اوس جلدی یعنی زر او یا څه موده پس دی ډایي د مري. however the life continuous on the earth خو ځمکه څه ده هغه مسلسل ده. how څنګه کوېشن باندې تاسو پوه شئ وایي که نه چې د څیزونو عمر هغه انتهایي کم دی یا خو به زر یا پس هغه به مري خو ځمکه مني چې دا مري نو ولې چې دی نو زموږ سره بیا دا دنیا داسې د خلکو نه ډکه ده. نو د لیوینګ تھنګس یو کریکټرسټیک ده ځکه چې په دې کې یو خصوصیت دی یا خصوصیت دی د پروډیوس نیو ارګانیزم اف دیر کاینډ د خپل ځان په شانې نور بچي راوړي سو دیر جنریشن کنټینیو د دې د وجې نه دیو نسل صحیح هغه رواني. دیر آر ټو ټایپس اف ریپروډکشن ان پلانټ په بوټو کې د نسل سیوا کولو دوه طریقې دي asexual او بل څه sexual. asexual هغه چې په کې میل او فیمیل ته ضرورت نه او sexual هغه چې په کې میل او فیمیل دواړو ته ضرورت دي. In asexual reproduction only one plant produce new plant. یو دقه چې کومه یوه عیسی خپل نسل بړاولی شي. flower do not take part in this type of reproduction. For asexual reproduction کې ګلونو ته ضرورت شته. The other part of the plant root stem and leaves give rise to new plants. نورې چې کومه حصې دي د بوټي د ګل نه علاوه هغه چې دی نو زموږ سره سازی مختلف څیزونه لکه روټ سازی صحیح شوه سټیم او لیو سازی نوی بوټي. Okay, the plant produced from these parts have a great similarity with the parent plants. که د دې نه نوی نسل سا شو به 100% د دې سټیم نه د لیف نه د روټ نه نو هغه به 100% د چا په شان دي د پلاراني بوټي په شان دي. لیرینګ بلپ او ټیوبر چې دي دا زموږ سره دا طریقې دي د څه د سیکشوال ریپروډکشن. خو اوس په دې asexual reproduction کې اولنۍ چې کومه طریقه ده هغې ته وایي لیرینګ. نو لیرینګ څه ته وایي after some دې لیرینګ نه کوېشن راغلی پر بل کندې چې کومه دغه ټیسټونه شو په هغې کې نو upon some branches of shrubs هغه بوټي چې هغه د دې ځمکې نه معمولي بره راځي څه شو become buried in the soil. وایي بعضې ټایم کې د دې شرب چې دی یوه څانګه هغه خښه شي په څه کې په ځمکه کې نو بیا دې ته څه وایي it is called layer. دې ته څه وایي layer دا کومه چې خښه شوه. a layer produce new root د دې نه بله ځای له راوخېږي. نو وایي when we cut and separate it from the plant که چېرته ته وغواړې چې دا دې زه څه کمه کټ کمه د چا نه اوس د دې پلانټس نه د دې مخکیني نه نو یا ساته it develop into a new plant نو دا سازولی شي جدا یو بل بوټی اوس یې چاته ضرورت نشته. layering is also done artificially. breeding of lemon jasmine lychee is done by layering. layering چې دی دا مصنوعي طور په هم کېږي لکه breeding of lemon د لیمن چې کومه نسل بړاول صحیح شوه. جیسمین شو دا یو بوټی دی. لیچي شو د دې چې دی هم نسل په لیرینګ باندې سیوا کېدی شي. ښه نیکسټ بیا وایي چې بلپ ځینې داسې دي چې هغه خپل نسل له بلپ نه سیوا کوي لکه پیاز شو صحیح شو. observe in onion in a garlic صحیح کوي وایي یو اوږه او دا شان یو پیاز whereas their stem د دې تنه چېرته وي نو یاد ساتئ د دې تنه د دې ځای له خوا ته معمولي تنه وي. نو بیا څه وایي the other part of a bulb consists of thick fleshy leaves. د stem او روټ نه علاوه چې دا کومه حصه یي د بلپ یعنې د چا د پیاز نو دا څنګه
دا زموږ سره تیک فلیشي لیوز نه سازي د پیړو داسې لکه پاسته چې د پاڼو نه سازي. صحیح شوه کومه چې موږ سلادو په طور استعمالوو. ایټ د سټارټ اف سوټیبل سیزن کله چې موسم سوټیبل شي موزون شي نو روټ ډیولپ فرام د سټیم نو د دغه سټیم نه څه شروع شي روټ شروع شي. او بیا څه وایي when we cut the base with root and bury it the soil it develop into a new plant. وایي که چېرته مونږ کټ کړو د بیس with roots یعنی د زیلو سره and bury it in the soil او دا مونږ څه کړو دا بلب چې دی دا مونږ ښخ کړو په خاوره کې develop into a new plant نو دا به یو نوي بوټي راخېږي. نوي چې کومه بوټي هغې ته مونږ پښتو کې ګانډیال وایو. صحیح شو. ټیوبر چاته وایي الو ته ټیوبر وایي. اټ از د انډرګراوند تھک سټیم اف پلانټ دا چې دی زموږ سره ځمکې کې دننه یو پیړه تنه ده. اټ اګزامپل از پوټیټو د دې مثال څه دی هغه زموږ سره پوټیټو دی یعنې د دې ټیوبر. اټ هیز آی په دې باندې وړې وړې سترګې په څه باندې په دې الوګانو باندې. when the feces of potato having eyes په کومه حصه کې چې زموږ سره سترګې ارباره انډرګراوند که دا په ځمکې ته داخل کوي نو څه وشي نیو پلانټ ډیولپ فرام دیم د دې نه به نوی بوټي سازېږي. بیا په دې څه دی سیکشول ریپروډکشن. دې نه پس مونږ د اے سیکشول ریپروډکشن نیکسټ کومه تکنیک دی کوم چې د ټیوبر د وجې نه کېږي هغه وایو. ټیوبر اصل کې د الوګان چې کومه دي د دې لپاره ټیوبر ټکي استعمالیږي. دا ټیوبر څه شی دی It is the underground thick stem. دا زیر زمین په ځمکه کې دننه یو موټه تنه ده د څه شي د پلانټس. example is potato. د ټیوبر مثال څه دی هغه الو دی. it has eyes په دې باندې له پاسه وړې وړې چې د سترګې which are actually birds. دا واړه واړه چې کومه سترګې دي دې لپاره موږ یو بل ټکی استعمالوو birds ده. وایي چې it has eyes په دې باندې سترګې په دې باندې which are actually birds چې کومه په حقیقت کې birds دي. bird هر هغه څیز وي چې د هغې نه نوی نسل سازېدی شي. when the piece of potato having eyes are buried in the ground کله چې یو ټوکړه د الو چې په کوم کې دا سترګې وي دا ښخ کړی شي په ځمکه کې نو new plants develop from them د دې نه راوخیږي نوی بوټی. دا خو اے سیکسوال ریپروډکشن تکنیک شو. لیئرینګ پکې راځي بلب پکې راځي او دغه شان ټیوبر پکې راځي. اوس سیکسوال ریپروډکشن وایو. نو ان فلاورینګ پلانټس په ګلونو والا بوټو کې سیکسوال ریپروډکشن ټیک پلیس تھرو فلاور. سیکسوال ریپروډکشن وایي څه ته اول په ځان په دې پوهه کوي. سیکسوال ریپروډکشن هغه ته وایي چې په هغه کې میل او فیمیل ماده یو ځای کېږي او اے سیکسوال کومه وایي چې په هغه کې میل او فیمیل مادې نه یو ځای کېږي. اوکې نو ان فلاورینګ پلانټ په ګلونو والا بوټو کې سیکسوال ریپروډکشن ټیک پلیس تھرو فلاور. دغه سیکسوال چې کومه ریپروډکشن دی نسل سیوا کول دي د رسه په ذریعه کېږي د ګل په ذریعه. ایز ا ریزلټ اف پولینیشن کله چې پولینیشن وشي نو دې په نتیجه کې د پولن ګرین یو قسمه دانه ده ریچ دا ورسیږي سټیګما ته. اوکې هیر دغلته ایټ د پولن ګرین راغی. صحیح شوه. نو چې کله پولن ګرین د سټیګما ته راورسي دې عمل ته پولینیشن وایي. Here it germinate in form a thin tube in the style called pollen tube. په دې کې دننه په دې پولن ګرین کې دننه دوه قسمه خلیې وي. یو ته زموږ سره ټیوب سیل وایي او بل ته جنریټیو سیل وایي. ټیوب سیل او بل ته جنریټیو سیل. نو چې کومه ټیوب سیل دی دا اصل کې یو پیپ سازي لاندې. صحیح شوه. او دا کومه جنریټیو سیل چې دي دا په اصل کې زموږ سره یو قسمه سیل سازي هغې ته وایي سپارم. نو وایي چې څه چل وشي هیر اټ جرمینیټ دا پولن ګرین چې دی نو دا بدل شي. جرمینیټ دلته مطلب بدلیدلی ان فارم ا تhin ټیوب او د دې نه یو پیپ ساز شي او هغه پیپ ته موږ څه وایو پولن ټیوب. او دا پیپ په څه کې دا پر سټایل کې کته ساز شي. د پیپ نوم څه دی پولن ټیوب. افټر پاسینګ تھرو د سټایل پولن ټیوب ریچ اووري. دغه پیپ ورو ورو چې دی دا راسي کم دی ته اووري ته ورسي. دا لاندې چې کومه سټرکچر دی دې ته اووري وایي. then it enter into اویول. په اووري کې دننه دا بیا یو بل سټرکچر ته ننوځي چې هغې ته وایي اویول. male gametes are formed in pollen tube.
د میل ګیمیټس نه اشاره سپرم ته ده. نو سپرم چې دی نو هغه سازیږي په څه کې؟ په پولن ټیوب کې، یعنې د چا نه؟ د پولن گرین نه. اول دا پیپ ساز شي او وروسته پکې بیا هغه سپرم ساز شي. د کوم سیل نه؟ د جنریټیو سیل نه. ما تاسو ته وویې وسه وایي میل ګیمیټس آر فارم ان د پولن ټیوب and female gametes are formed in the ovule. نو میل ګیمیټس چې دی دا وایي سازیږي په پولن ټیوب کې او فیمیل ګیمیټس یعنې ایګ چې کومه دي هغه سازیږي په اویول کې. اویول دا دننه چې کومه حصه ده دې ته څه وایي؟ اویول. د میل and female gametes fuse to form a zygote. دا دواړه چې رایوځای شي نو د دې نه یو څیز ساز شي، یعنې سپرم او ایګ چې رایوځای شي دا سازی زایګوټ. د زایګوټ ډیوایډ many time to form embryo. دا زایګوټ چې تقسیمیږي یعنی یو ځل بیا بل ځل بیا بل ځل، نو د دې نه یو بل باډي ساز شي، یو بل سټرکچر ساز شي، هغې ته ایمبریو وایي. دین د اویول بیکم سیډز. دا چې کومه ایمبریو دی دا ورو ورو په قلاره دا کنورټ شي تخم ته. نو په دې مینس کې څه ساز شي؟ تخم. اوکې. دین د اویول بیکم سیډ ان اووري رایپن ټو فارم د فروټ. او غیر چاپیره چې دا کومه حصه ده نو دا کنورټ شي څه ته؟ فروټ ته. نو تاسو وینئ که نه ده چې څومره فروټ سي د هغې په منځ کې څه تخم پروت وي. صحیح شوه؟ دلته یې دا څه دی؟ دا تخم دی او دا سایډ ته چې څومره ځګی ده چې کله پوخ شي نو دا کنورټ شي څه ته؟ فروټ ته. لږ فرق یې ښودلی دی د سیکسوال ریپروډکشن او د ای سیکسوال ریپروډکشن په منځ کې. اټ انوالو ټو پیرنټس. په دې کې مور پلار ته ضرورت وي یو به میل بل به فیمیل. اټ انوالو ون پیرنټ. په دې کې صرف یو پکار دی. مین and female gametes fuse to form new plant. په دې کې میل او فیمیل ګیمیټ یعنې سپرم او ایګ چې دی یو ځای شي او نوی بوټی ساز کړي. there is no fusion of male and female gamete. په دې کې سپرم او ایګ نه یو ځای کېږي. new plant do not completely resemble to their parents. نوی چې کومه بوټي هغه 100% د دې په شانتې نه وي. لکه زه تاسو ته وایم د بوټي په دې مثال به تاسو صحیح پوه نه شئ. مونږ 100% خو د مور پلار په شانتې نه یو، بدل یو. همدغه رنګې څه نه څه کرکټر د یو بوټي هغه د بل نه بدلي. نیو پلانټ کمپلیټلی ریزمبل ټو دیر پیرنټس. په دې کې نوی چې کوم بوټي هغه 100% یو شان دي. د چا په شان دي؟ د پیرنټس په شان دي، د مور پلار په شان دي. اټ از ا سلو پروسس. دا قلاره دی. اټ از ا کویک پروسس. دا چې دی دا زموږ سره ډېر زر کېږي. وایي سټرکچر وایو د څه شي؟ د سیډ. The outer covering of seed is called seed coat or test. پلي کې به تاسو لیدلی چې کومه اسور غوندې کور چې په دې پلي باندې له پاسه دغه ته سیډ وایي یا سیډ کوټ ورته وایي یا ورته ټیسټا وایي. It protect the tiny embryo which is present inside seed. داسې شل کوي دننه چې کومه د را روان نسل بوټی دی اوس په ورته مونږ ایمبریو وایو د هغې حفاظت کوي. There is a pore on the seed coat. په دغه سیډ کوډ کې یو سوری وي. صحیح ده؟ دې دلته ګورئ دا چې کومه سوری دی دې ته مونږ څه وایو؟ this is called micropyle. دې ته څه وایي؟ micropyle. بیا د دې نه پس څه وایي؟ embryo consist of cotyledon. دا چې دی دا د روان نسل بوټی دی نو په دې کې دننه چې دی زموږ سره 2 پرې وي. دغه پرو ته کاټیلیډن وایي. صحیح شوه؟ کاټیلیډن بیا په ځینو کې یو کاټیلیډن هغه بوټو ته مانوکاټ وایي لکه جوار شو، او ځینې کې 2 پرې وي لکه لوبیا نو هغې ته ډایکاټ وایي. د دې کار سره د دې چې دې کې زموږ سره وی سټور فوډ په دې کې سټور خوراک وي. صحیح شوه؟ بیا وایي د axis of embryo is between the two cotyledon. axis of embryo is between the two cotyledon. ګورئ فار ایگزامپل دا زموږ سره دا لوبیا چې دی نو هغې زموږ سره تخم شو نو دا سیټ هغه پرې دي. نو په دې سنټر کې چې دا کومه لاین دی دې ته مونږ څه وایو؟ axis of embryo. نو د axis of embryo is between. دا axis of embryo چې دی نو دا په منځ کې دی. د چا په منځ کې دی؟ د 2 کاټیلیډن په منځ کې دی. The end of axis toward the pointed end of seed is called radical. د دې د اخرې چې کومه سر وي. صحیح شوه؟ دا چې کوم اخرې سر دی نو دې ته مونږ څه وایو؟ this is called radical. صحیح شوه؟ او د دې کار دا دی
when seed germinate کله چې تخم هغه کولاو شي its radical form root نو د دې نه به زیله په ټایم کې سایز شي کله چې دا کولاو شي او بیا وایي د other end of the axis is called plemiole او د دې په دې بر سر چې کومه سایډ وي نو هغه ته پلیمیول وایي او د هغې نه به څه راوخیږي تنه راوخیږي کله چې موږ تخم وکرو تخم راوخیږي. وچ جرمینیشن اف سیډ څه ته وایي؟ کله چې تخم تا وکرو او د دې نه پس د تخم نه تیغې راووتو نو دې عمل ته وایي جرمینیشن. وایي چې د جرمینیشن of seed is a process in which a seedling come out of the embryo. embryo چې کومه و د زایګوډ نه پس چې کومه سټرکچر ساز شوی نو هغه امبریو بدلیده تیغې ته دې عمل ته څه وایي جرمینیشن. ډیورینګ جرمینیشن د جرمینیشن په دوران کې سیډ ابزارب واټر تخم اول څه کوي جذب کوي اوبه تھرو اټس مایکروفایل د هغه سوري په ذریعه د سوري نوم څه مایکروفایل ان ابزاربینګ واټر کله چې دا اوبه جذب کړي سیډ سویل دا سیډ چې کومه دی دا وپړسیږي تخم وپړسیږي and the seed coat برس او بهر چې کومه پرده یا سره غوندې نو هغه څه شي هغه وشلیږي. The cotyledon of seed provide food to the radicle. cotyledon څه شروع کي هغه خوراک ورکوي چاته radicle ته بل څه ته plemiole ته. The radicle grows toward the ground. radicle چې دی نو هغه کته رواني ځمکې طرف ته and give rise to roots او د دې نه څه شي زیلي. then the plemiole grow upward. plemiole چې کومه دی هغه غټیږي په بره and give rise to a tiny shoot او د هغې نه یو نری تنه ساز شي. د cotyledon form the first leaflet of seed. دغه چې کومه پاڼې دي cotyledon نو دا د را روان نسل اولنۍ وړې پاڼې سازي کوي. These leaflet provide food to the growing roots. بیا هم په دې کې سټور خوراک وي او هغه ورکوي چاته غټېدونکو زیلو ته and shoot او غټېدونکو تنې ته till the new leaves appear تر څو پورې چې نوې پاڼې راښکاره شي and the stem په تنه مني. د بیا د جرمینیشن چې کومه دی عمل شو کړی دی دا یو تخم یو کس وکرو نو څه چل به وشي دا زموږ سره امبریو دی هغې نه به دوه څیزونه راخېژول غواړي. اول دا اوبه به جذب کړي نو سیډ کوټ په تیلر شینې دا خړ غوندې کلر کې دی. بیا به څه چل وشي بیا چې کومه cotyledon دی نو هغه به دې خوراک ورکوي خو یا ساته ریډیکل نه به زیله شروع شي او چې کومه پلیمیول دی د هغې نه به څه شروع شي تنه او cotyledon به له خوراک ورکوي ورو ورو دا به غټېږي او تر څو پورې چې نوې پاڼې نه ایسار شوي نو دا به یي دلته نور ایسار شي نو دا ایسته وچ شي دا cotyledon. next په دې پسې دی structure of seed او خاص کر structure of maize seed. maize seed څه ته وایي د جوار تخم ته صحیح شوه. وایي maize is a monocot plant. دا یو monocot plant دی ما تاسو ته ووي چې کومه بوټی صحیح په هغې کې زموږ سره یو لوبیا یوه پاره پکې نو هغې ته monocot وایي. there is one cotyledon in its seed. د دې په تخم کې یوه پاره ده. next the maize seed is oval دا کم شیپي oval انډه شکل کې and flat in shape او بل لږ پلنه مي تاسو به لیدلی. its external covering is in the form of thin seed coat. سپین کومه چې سپین دنې او داسې زیړ غوندې پرده یي بهر ته نو دغه پردې ته څه وایي سیډ کوټ وایي. there is endosperm inside the seed. په دې کې چې کومه سټور خوراک وي نو هغې ته موږ څه وایو endosperm وایو where food is stored. next the embryo of maize seed consists of one cotyledon a radicle and a plemiole. د جوار چې کومه تخم دی هغه مشتمل دی په یو radicle په یو plemiole او دا شان دي په یو cotyledon او په هغې کې دننه endosperm صحیح شو او بهر چې کومه کورینګ دی هغې ته څه وایي سیډ کوټ وایي. structure of gram seed. اوس gram seed چې دی نو دا څنګه وي مایکروفایل پکې سوری پکې سیډ کوټ پکې دی نو وایي دلته څه وایي there are two cotyledon in the gram seed. چانه چې کومه نه په هغې کې زموږ سره two cotyledon دي. next وایي it is conical. دا چې دی نو conical shape یعنې یو سایډ یې صحیح زموږ سره کولاوي بل سایډ یې چې دی تنګ وي
او pear shape د ناشپاتۍ شیپ کی and light brown in color او لږ زموږ سره هلکه غوندې کلري brown. The external covering consists of a thick seed coat. بهر چې کومه covering دی هغې ته seed coat وایي. It has micropyle په دغې کې سوری وي but no endosperm په دې کې endosperm نه وي. There are two cartilagen beneath the seed coat. cartilagen چې کومه دي دا دوه دي د چا نه لاندې د seed coat نه لاندې. There is an axis between two cartilagen. د دې دوو cartilagen په منځ کې یو لاین دی هغې ته موږ وسوي embryonic axis. The lower end of the axis is radical. په لاندې سایډ باندې چې دی زموږ سره radical دی او دغه شانې په بر سایډ چې دی plemial دی نو بر نه تنه او د لاندې نه زیلې به شروع شي. او بیا وایي چې ګریم سیډ او میز سیډ کې څه فرق شو نو په ګریم سیډ کې دوه کارټیلیډن و دوه پرې پکې وه په دې بل کې یوه په دې یو کې انډوسپرم پریزنټ دی او په بل کې ایبسنټ دی په ګریم سیډ کې ایبسنټ دی او په میز سیډ کې هغه شته. اوکې embryo is present in the center of seed. embryo په سنټر کې embryo is present at one side of the seed په دې کې یو سایډ دی. all seed need water. a condition necessary for seed germination. که یو تخم هغه کنورټ کیږي تیغې ته نو څه وله پکار دي نو all seed need water. دوی له پکار دی اوبه ایر هوا وله پکار دی یعنې په هوا کې اکسیجن وي and proper temperature to germinate. او خاص مقدار کې وله ټمپریچر پکار دی که دی بدلیږي دا وغواړي چې زه دې بدل شم څه ته تیغې ته. اوکې MCQ سره ته راشئ. Why the given figure is of a dicot seed. Which statement is correct about it? Endosperm is present with store food. There is no rule of cartilagen in storing food. Cartilagen store food for the embryo. Cartilagen appear in the form of protective cap. نو دا cartilagen چې دا څه کوي سټور کوي د خوراک د چا لپاره د embryo دپاره. اوکې نیکسټ چې کومه دی دا هم صحیح دی انډوسپرم په دې کې هغه بیا زموږ سره چې کله فرټیلایزیشن شي د هغې نه پس راځي. بهرحال سی نمبر آپشن پکې کریکټ دی. in the given picture of flower which are the female reproductive part of the flower. نو ټول نه دندې چې کومه دي د موږ سره دا څه دي female reproductive part دي نو څه به شي D او بل B او د دې نه علاوه بل پکې څه راتلی شي B D والا آپشن پکې ګورئ B D C دا آپشن پکې صحیح دی. صحیح شو. نیکسټ دی the gram seed is covered by which structure? No, seed coat. Which conditions are necessary for seed germination? Water, soil, and air darkness, air, water, light, water, temperature, air, no, temperature, soil, light. څه ولا پکار دی یو خو ولا اوبه پکار دي خاص ټمپریچر ولا پکار دی هوا ولا پکار دی او ټمپریچر سایل لایټ بیا زموږ سره واټر پکې نه راځي خو دلته اوس واقع دی دلته دوباره دا ریپیټ کوي څه وایي چې څه پکار دي ایر پکار دی نو واټر پکار دي او بل چې دی ټمپریچر نو واټر ایر ټمپریچر واټر ایر ټمپریچر water air temperature نو دا آپشن صحیح شو. نیکسټ وایي چې which type of pollination is must for papaya. papaya کې کومه pollination دی سټارټ کې مونږ وی دلته ګورئ کراس pollination دی پکې صحیح شو. دا MCQ زیات کوي دا ډېر اهم دي چې په papaya کې کومه pollination دی. دې نه پس به انشاءالله تعالی که خیر و دوه چیپټر چې کومه دي هغه به بیا سټډي کوو. څلورم او پنځم environmental pollution. See you in the next lecture. Support us. Thanks for watching. Wassalam.